زما ګرانو پښتنو مسافر ورونو السلام علیکم. زه په ډېره موده پس خپل کلي پلی ته راغلی یم. د اسلام آباد نه په چوټۍ راغلی یم او زه دلته ډېر کم راځم په سپرلي کې او د خوړ د پلی د خوړ غاړې له راغلی یم. کومه چې زما ډېره خوښه ده، ما ته ډېره په اسلام آباد کې را یادېږي د پلی د خوړ دا غاړه، او ما ته په ډېرو رڼاګانو کې د پلی د خوړ دا غاړه یادېږي. نن هلته کې زه د پلی د خوړ غاړې له راغلی یم چې الانکې ما په پلی باندې ډېر شعرونه لیکلي دي او دا زه سپیشل د پلی درې چې څومره ګلونه دي، او که د بازرې دی، که د شیرخانې دی، که د جلالپور دی، که د مرې باندې دی، که د شیرخانې دی، که د زیارت دی، او که د زورمنډۍ دی، که د پلی دی، که نه بس چې دا ټوله پلی دره دا د ګلونو دپاره دی. یو څو شعرونه ډالۍ کوم او دا ماله یو فرهاد علي د پلی معلوم دا غزل ویلی دی. سپرلی شو پتله کې بلبلان په ګډ اثر دي، رنګونه ننګو کې د جانان په ګډ اثر دي. دې کې به تاسو ته زه دوه شعرونه ووایم چې زیړي مازدیګري کې د پلی د خوړ په غاړه، زیړي مازدیګري کې د پلی د خوړ په غاړه او مرغۍ وایي سندرې د ارمان په ګډه اثر دي. زیړي مازدیګري کې د پلی د خوړ په غاړه او مرغۍ وایي سندرې د ارمان په ګډه اثر دي. او ضرور اسلام آباد کې مرسلین لودي خبر کوي، ضرور اسلام آباد کې مرسلین لودي خبر کوي او په کلي کې سپرلی شولو ګلان په ګډه اثر دي. یو بل غزل دی، ما یو 18 کاله کم از کم مخکې لیکلی دی. ښکاري پسرلی شو منظرونه شو مسکي مسکي، ښکاري پسرلی شو منظرونه شو مسکي مسکي او هر خوا چمنونو کې ګلونه شو مسکي مسکي. ښکاري پسرلی شو منظرونه شو مسکي مسکي او هر خوا چمنونو کې ګلونه شو مسکي مسکي. او کله چې اواز یې د سپرلي د راتلو واورېدو، کله چې اواز یې د سپرلي د راتلو واورېدو او باغ کې بلبلان وایي ټوپونه شو مسکي مسکي. کله چې اواز یې د سپرلي د راتلو واورېدو او باغ کې بلبلان وایي ټوپونه شو مسکي مسکي. او خوړ کې د پلی د کالج لاندې چې سپرلی راغی، خوړ کې د پلی د کالج لاندې چې سپرلی راغی او وچ څوکړی والي کبلونه شو مسکي مسکي. خوړ کې د پلی د کالج لاندې چې سپرلی راغی او وچ څوکړی وهلي کبلونه شو مسکي مسکي. او وینې مرسلین لودي د زړه چې وله ورکړلې، وینې مرسلین لودي د زړه چې وله ورکړلې او هر یو شعر غزل کې رنګونه شو مسکي مسکي. وینې مرسلین لودي د زړه چې وله ورکړلې هر یو شعر غزل کې رنګونه شو مسکي مسکي.